वक्ती पसर बांधे अंजाम द खारू सले वाड़ी
پسپین جبین خالو نگ دی گوتی دی نر پیگی زما پزڑا داغو نگ دی گوتی دی نر پیگی واہ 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 شہاب یار حد جو کہ بیتاب سے دیر دیر مزیدار دیر خرابانی ہو لگی جی بلکل دا بول او دا دیر خنیو کیم ہم جو دوستا ستا کیم ہنر دے تا کیم کار دے کنا نو گو ٹو تے منر بھی ٹک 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 شہاب اخری پختنا دا دا کوما چ پینزا سندرغاڑی تے ادوما پای کی خپل خوخی سندرغاڑی ورا تے ادی ٹک ٹک زنانو کې تا ول یادوم ٹھیک شو خیر دی ګلپانا نازیہ اقبال لیلا خان او غزل عنایت ګلپانا خداغه سو وجه کی دی شي بیوٹی ته کریډټ نو ورکې کنه بیا دې خطرناک سوال دی یار اصل کې دا ده کنه حمزه چې ګلپانا دا چې دا غي خپل ایزان له غجور کړه وکنه سکوپ جوړ کړی دی او بل دا چې هغه ایجوکیټډ دی درېمه دا هغه خبرو اترو باندې پوهېږي اوس موږ لاهور کې ودي کنه اوس یونیورسٹی کې نه چې څوک د ګلپانا نوم اخلي نو زه ما ته په ځان خښ کاری چې زموږ داسې پښتو کې داسې څوک وکلسټ داسې څوک سنګر شته چې هر هغه خلک یاد کوک سټوډیو پورې تللی سټوډیو کې اته مسلم سره هغه سانګز ویل دي او هغه ایجوکیټډ دی او ډېر ښه انتخابونه هغه ورکړلي د رحمت شاه ساحل صاحب په شان شاعرانو هغه حمزه بابا ویلې دي شاعران دی باسین صاحب دغه کلام نو ویل دی ورکړلي نو خدای چې داسې ښه خلک زمونږ پښتو میوزیک انډستری ته راشي نو دې ته به ډېر فائدو رسي او په نارینهو کې کرن خان زیک افریدی بختیار خټک همایون سلور هم دې سلور کنه کرن خان د سواد والا چې راځي ټول کرن خان یادې کنه نو د علاقې په وانه نه ورکوي کنه علاقې هم خپل یو صرف ریباسي چې سړي د علاقې